ګرانو افغان ورونو او خويندو سلامونه. که تاسې غواړئ په 2024 په 2029 یا 2028 کې کانادا ته ولاړ شئ، نن در سره یو مهم خبر لرو. د کانادا حکومت د دایمي ستوګنۍ شمیر په 2 کلونو کې نږدې ثابت ساتي او د موقتی ویزو لکه تحصیلي او کاري لپاره محدودیتونه زیاتوي. معنی دا ده دایمي ستوګنۍ چانس شته، خو پلان باید له لومړي ورځې سم وي. تاسې دا مهال د کډوال خبرې په چینل کې یاست. زموږ کاردار چې سخت معلوماتو په ساده ژبه واړو، سو تاسې ګام په ګام مخته ولاړ شئ. که تل دقیق خبر او عملی لارې غواړئ، همدا اوس چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو تر پایه وګورئ. لومړی دا په یاد ولرئ چې کانادا هر کال شاوخوا 308,000 کسان د دایمي ستوګن په توګه مني. فرصت لا هم شته، خو د تحصیلي او کاري ویزو له لارې د خلکو ورتګ محدودیږي. نو له پیله د دایمي ستوګنۍ نقشه په ذهن کې وساتئ. کله کانادا بهر یاست او غواړئ اقدام وکړئ، 3 لارې روښانه دي. تحصیلي لاره: یوه بااعتباره تعلیمي مؤسسه وټاکئ، د لومړي کال لګښتونه تیاره کړئ او داسې رشته واخلئ چې د فراغت وروسته د کار بازار ولري. کاري لاره: کارونه ولټوئ چې کارکونکي ورته پکار دي، لکه ساختمان، د بار موټر چلونه، کرنه، رستورانت او د مشرانو پالنه. که د اعتبار د وړ د کار وړاندیز ترلاسه کړئ، لاره مو لنډیږي. کورنۍ لاره: که میړه ښځه یا مور پلار مو د کانادا مقیم یا تباوي، نو له همدې لارې استفاده وکړئ او د اړقې اسناد پوره وساتئ. که چیرته څوک د پیسو په بدل کې د اسانه ویزې واده کوي، مه منئ. ټول کارونه باید د کانادا د مهاجرت د رسمي ویب سایټ نه ترسره شي. که په کانادا کې د کار یا تحصیل پر ویزه اوسېږئ، موخه مو روښانه کړئ. خپل وضعیت د دایمي ستوګنۍ پر لور واړوئ. له خپل کارفرما یا کار ورکوونکي سره خبرې وکړئ چې د ایالتي نمایندګي پروګرامونو لپاره مو ونوموي. آنلاین پروفایل جوړ کړئ، د ژبې نمرې لوړې کړئ او اسناد مو منظم وساتئ، څو چې د وتلیک راغی ژر فایل کېدلی شي. د محصلانو لپاره د ایالت او رشتې انتخاب ډیر مهم دی. داسې رشته واخلئ چې د کار بازار ولري او تاسې به شخت وخته کار ته ورسوي. د افغانانو لپاره څه ځانګړي ټکي: د افغانستان ځانګړي پروګرامونه نږدې خپل هدف ته رسیدلي او نوي داخليدونکي ډیر نه خبلوي. که پرونده مو د پخوا روانه وي، منظم یې تعقیب کړئ. که اوس پیلې کوئ، نو د عمومي لارو یعنی تحصیل، کار او کورنۍ له لارې اقدام وکړئ او د اوازونو او شایعاتو نه ځان ساتئ. که په ګاونډي هیوادونو کې منتظر یاست، اسناد مو منظم وساتئ. پاسپورت، تذکره یا تابعیت سند، د زده کړو اسناد، د کار سوابق له ټاپو سره، د بانک صورت حساب او د عدم سوء پیشینې سند. اوس یو ساده پلان چې همداونی عملي کولی شئ. یو یا 2 هدف ایالتونه وټاکئ، هغه ځایونه چې ستاسو مسلک ته اړتیا لري. 2، خپل ژبه په کړه کړئ. د انګلیسي یا فرانسوي ښې نمرې تاسو چانسونه 2 برابروي. حتی لږه فرانسوي هم د کبک نه بهر امتیاز درکولی شي. 3، بنیادی اسناد تیار کړئ. پاسپورت، هویتي اسناد، د زده کړو اسنادو جباړی، د کار تصدیقونه له ټاپو سره، د بانک صورت حساب او د عدم سوء پیشینې سند. 4، د کانادا د مهاجرت د رسمي سایټ کې حساب جوړ کړئ او اعلانات فعال کړئ تو نوې خبرتونه له رسمي منبع نه ترلاسه کړئ. 5، د نن څخه رښتې کاري اعلانونه تعقیب کړئ او یو ساده خو دقیق رزومې یا سوانح تیار کړئ. څه دوستانه ځانګړئ: د ناشنا کسانو ته لوی پیسې مه ورکوئ، هیڅ څوک تضمینی نتیجه نشي درکولی. د پروګرامونو نمونه په سم بهنګ ته استعمال کړئ. د اټلانټیک مهاجرت پروګرام اوس دایمي شوی دی او نور پایلټ نه دی. که چېرته زړې نمرې یا نیټونه ووینئ، حتماً یې د مهاجرت د رسمي سایټ سره پرتله کړئ. که دا معلومات درته ګټوري وو، نو کډوال خبرې سبسکرایب کړئ. ویډیو له همغو ملګرو سره شریک کړئ چې کانادا هدف ګرځوي او په کمنټ کې ولیکئ تاسې په کومه لاره چلیواله ته نرئ: تحصیل، کار یا کورنۍ. که چک لیست ولیکئ، درته یو ساده فهرست برابرو، سو دقیقه پوه شئ چې د کوم ځای نه پیل کړئ. وروستي یادونه:
دا ویډیو حقوقي مشوره نه ده. د وروستي تصمیم لپاره تل د کاناډا د مهاجرت رسمي ویب سایټ ته مراجعه کړئ. خدای مو مل سر، لاره مو هواره.